شم پکې د بچو پلار شو. دا خو زما کور دی ښځې زه راغلم څه شوې شمې کړ سوچ ته بلېږې لکه پتنګ غوندې به ځان درسوم قربان شم تا به یادوم قربان شم هیره مې نه کړې زه ملت ته تا کوم قربان شم. دا لا څوک دی ای غوږو په غوږونو کې خو ماته تلې او چپ شه تا ته نه کارېږم ټوکې کوم داسې دي او ودرېږه وزېږې دې خوا شه چړي دي ځان خوږې مه کوه ځان سوځې سکې لکه ډوبېږې سکې راغورځېږې لیونیم کړم ظالمانو راشه دې خوا ودرېږه داسې دي سپېږمو کې ګوتې مه وسه به دې پکې وچیچي اوهو دا خو غټ سیلاب راغی کېنه لکه دې خوا شه لکه بچه لکه وای راشه ښځې دا بچي دې رانه کورې کا ما ته چا وې چې واده کوه بیا مې توبه ده دادا وای هلو خرش ولې څه وچیچلې؟ اوه جرلنډو خوب مې ولیده زه پکې د بچو پلار یم خرش زه ستا د بچو ماما شومه زیرې مې در باندې لاندې باندې ما ته به ماما وی. اوهو خوب مې لیدلی و څه په رښتیا خو نه و د ماما بچیه بس دی یخې کړې جرلنډو ښځه راته یادېږي یا قربان د جینۍ مینه ته هلک سره وي د بوډۍ مینه ته پالک سره وي ځکه ښکلې نه وم نو بیا هلمه جدا که او مړه یو طرف ته ګل کېده او بل طرف ته ماکه چپ شه د دې خوب د معنې تپوس وکړه د چانه خرش ستا د خوب معنی دا ده مړه چې زه ستا د بچو ماما جوړ شوی یم او ته د خپلو بچو ډیډي خو زه به ستا بچي په ټانګه کې سکول ته بوځم داسې ګوره اس په دې ټیزه نه ده ډېره چیرې مه لګوه سم د مزغو چینجې ظالمه هی جرلنډو ډېره مسافري مو وکړه چې لا زه کور ته لاړ شم او بچي مې شوي او رامنډې کي چې هله ډیډي م راغی او زه هم ورمنډې کم او په غېږ کې راونیسمه دا ډیډي به داسې نو زما په خیال ستا د غولو نه د روشنۍ کارتوس جوړېږي ولې زه به ډیډیم او زه به انکل او زه به دا شاړو میلو ګپ لګومه جي ګپ لګومه کلې م راورسېده خرش پرش تاسو کلې راورسېده راځه دا چرخ کته راکوزه که هلو السلام علیکم هلو خرش مبارک شه درې بچي دي یو ځای شوي دي وای خرش ولې نن د بیا په تندي 12 بجو دي زما په خیال چې بیا د نیټورک بیزي دی د شونپړک بچي خوب د رښتیا شو د یو په ځای د 3 بچي شوي دي 1 کیلو مټۍ خو راواله که نه ما تیرا سره نشته شونپړکه ته خو چې څوک ووینې نو شته شخون ورته بند کې ډېره بېکاره خوله دې ده ستا د خوله د مټیای د خوراک نه ده او زه چېرته کور ته د پیشتري ساګ یو څه وخوره ودرېږه ستا زامنو له مې نومونه کېښودله چتې پتې او په خټه کې نښتې چرې دا لا څنګه نومونه دي کوچو هله باو ولې ماشومې څه څکې څوکې نیازګلم ماشومان سنته لا واړه دي आए तेरे घर आया बाल गोपाल जुग जुग जिए तेरा लाल अम्मा नोटो वाला बंडल निकाल जुग जुग जिए तेरा लाल
وده شو د بوتل بچی او د شپه ده